بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا شیبه د لیدار خونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري زموږ د خبرونه نننۍ موضوع د قرض احکام ته ځانګړې شوې ده او همدارنګ په دې به هم زموږ ملمرانا چې قرض څو وخت په سود بدلیږي خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره قدرمن ملمد د پوهنتون استاد ډاکټر عبدالشکور هډوال صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو هډوال صاحب خلک لاس ته ستړي مشه هر کله راشي مننه خیر سه خوشاله اوس ډاکټر صاحب د قرض نورو برخو ته ورس راځو خو لمړی کې معرفي کوي چې شریعت قرض څنګه معرفي کوي قرض څه ته وایي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي هدانا للاسلام وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وبعد قران محترم سيرت سبستاسنا استاسو د تلویزیون او همدارنګ استاسو د تلویزیون ټول کارمندان څخه یو نړی مننه منکم شنه نه هم داسي یو مهم موضوع تر بللې لکه څنګه چې د هوادوالو څخه هم مننه کوم چې داسې پروګرامونه ډېر په شوق او ذوق باندې ګوري اوس بره شو ستاسو سوال ته چې د قرض مفهوم څه دی په لغت کې قرض څه ته وایي او په اصطلاح کې قرض څه ته وایي د قرض کلمه د کې هیڅ شک نشته چې عربي کلمه ده واقرض الله قرضا حسنا الله که څنګه چې الله فرمایي نو په عربي ژبه کې قرض وایي هغه شی ته چې هغه په غاخو باندې هر شی ماتول کیږي او هغه به جدا کیږي هغه ته قرض وای دا د دې لغوي مفهوم دی نو لذا په عربی کې ورته وی چې ولا تقرضه قرضا قاطعا ورته وی چې ګوره پام کوا چې کله دې دا شی په غاخونو باندېونو ډیر سخت به نه ماتای بله پوش ډیر سخت به نه ماتای که ډیر زیات زور ورکی نو کې دې چې دې په شی په ځای چې هغه شی ته مات کې دې چې ستغاخ مات کې نو دا قرض په لغت کې وای په غاخونو ماتې دو شیته او یو د بل څخه جدا کېدو ته دای لغوي مفهوم دی اصطلاحي د کرې شو هم هم دي ته نږدې دی ځکه چې هغه عبارت د هغه مال څخه دی چې ته د خپل مال څخه جدا کې او بل ته ورکې او د هغه ملکیت ته تثبیتې بله واضح شو مخکې ستا په مال کې جوستا د مال څخه او ستا په ملکیت کې او ستا په اختیار کې او لیکن راغه ته مثلا ټوټل مثلا 15000 ډالر پیسې تا سره په جب کې یو ورور یو دوست یو ملګری یو شنا دی راغه درته ویل چې سیرت محترم ماته یو زر یا 2000 ډالر قرض حسن راکا نو تا ورته قرض ورکړلی یعنی دغه 2000 ډالر دی د خپل ملکیت نه جدا کړ او هغه ته ورکړ او د هغه ملکیت تثبیت شو د هغه خوخه چې پیار څه کید او یا کوم شی د پاکستان اخست دا د دې اصطلاحي مفهوم او معنا ده نو دا مفهوم لکه تاسو پښتنه وکړه چې د دې مفهوم دغه د لغوي معنی او اصطلاحي اوس د حکم ترېش حکم د قرض حکم د کچته د قرض رشو محترمه په قران کریم کې تقریبا کم ځلې چې ورته اشاره شوی د کم نه زینو کې په مختلفو سوراتونو کې ورته اشاره شوی الله سبحانه و تعالی په مختلفو زینو کې ورته اشاره کړې په یو ځای کې فرمایي الله جل جلاله ان المصدقین والمصدقات واقرض الله قرضا حسنا يضاعف له يضاعف لهم ولهم اجر كريم فبل ذلك الله سبحانه وتعالى في سوره بقره كيف فرمي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره والله يقبض ويبسط واليه ترجعون فبل ذلك الله سبحانه وتعالى في سوره مائده كي غط ايات دي چاغي كي وفرمي واقرض الله قرضا حسنا لا اكفرن عنكم سيئاتكم ولا ادخلنكم جنات تجري من سبحان الله توغرا ده قرض په دغه کې فورا جنتون دي او د ګناهونو معاف کیدی په سوره تغابن کې هم الله جل جلاله فرمای ان تقرض الله قرضا حسنا نو کچیر ته ټول دی آیاتونو ته اشاره وکړ په تفصیل سره دغه ټول آیاتونه د دې صرف یوازینی قضیه او موضوع د قرض مساله ده چې قرض په څه کیفیت باندې وشي چا سره وشي او د دې به اجر او دغه څه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په دې زیاتو احادیثو کې ورته اشاره کړی یو د هغه احادیثونه چې البراء ابن عازب رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من منح منیحه لبن او ورق او هدیه زقاقا كان له مثل عتق رقبه الله اکبر
که چا صرف چاته یو پیاله ماسته ورکړل یا نقد پیسو ته ضرورت او قرض حسنه ته غوښتل او بل شی ته دکول، نو الله سبحانه وتعالی به د دې په ځای دې ته دومره اجر لري لکه د چې یو غلام یا وینځه آزاده کړي. په بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الصدقه بعشره والقرض بثمانيه عشره وصله الاخوان بعشرين وصله الارحام باربعين وعشرين. وی صدقه چه دا یو روپی دی فی سبیل الله صدقه خیر و خیرات چه تاور که، نو الله جل جلاله با تا تا دا یو پلس دا حقی اجر در که لکلس روپی دی چه پا خیرات ور کدی. او که چیر تا دی یو روپی چه سر قرض حسنه وکړه دوم را یو پا اتلس با خود تعالیت لکه اتلس زلی دی چه ور سر قرض حسنه چه سر کدی. وسیلت الاخوان او که چیر تا مسلمانان و ورون سر دی دا سیل رحمه در نخفو دا غشوی و برت دی ور سر زان خوشا لکه و هر چه دی ور تایر کرل و شاعت دی گزار کرل دا دی پا خاطر چه دا زمان یو دینی ورور دی و مسلمان دی او ولو زیتین در سر کدی ورغ لی و برت دا غی سر دی سیل رحمه دا کرل لکه یو پا شل خود تعالی بتاتی و پا شل باندی اجر در کی او که چیر تا سیل رحمه سر دا غو کرل نو برتا غر و آبیت و ساتل و دا غد کرل لکه یو پا چلی رو پشتو باندی. نو دیر احادیث دی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته اشاره کړی او لکه آیاتونو کې چې مخکې ورته اشاره وکړله که چیرته حکم ته وسری شو چې خیر دومره آیاتونو ته الله جل جلاله په دې مقدس کتاب کې اشاره کړی او دومره احادیثو ته اشاره کړی، خیر د دې شرعي حکم چې دی، آیا دا فرض ده؟ دا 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 قرض حسنه فرضی عمل دی، واجب دی؟ دی که هیچ شک نشته چې دا هر څه نه مخکې سیرت سب دا یو انساني سنت دی، دا یو اخلاقي سنت دی مخکې د دې نه چې د اسلام ته موږ لاړ شو. اما اسلام ته که لاړ شو دا سنت دی، نبوي دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولو که موږ او تاسو د سیرت دغه نه معلومیږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه کوم فیوډال و او نه کوم مالدار و، لیکن چې څومره د بیچاره سبب وي او څوک به د دې دروازې ته ودرېده نو ده به بیا ورسره قرض حسنه کوله. لذا دا یو سنت نبوي عمل دی، سنت دی او سنت مؤکده او کله کله واجب کېږي. بعض علما وي هغه په هغې حالت کې که څوک چې ستا نه پیسې یو ډېر عزت النفس انسان دی، په عمر کې صدقه او خیرات یې نه د چا نه غوښتې نه غواړي او خپل معاملات مثلا په د قرض په کیفیت باندې مخ په وړاندې بوزي یا په خپل مال درلوده لیکن غریب شو، د سره به په دې حالت کې راشي ستا دروازې ته ودرېږي، وړی په کور کې نشته، پیاز یې په کور کې نشته، بل شی نشته، بیل پرې راغلی دی نشته ورسره، پوه شي. نو دا په دغسې حالت کې که ته ورنه کړې خدای نه خواسته د سنت نه بیا دا شی ځي ترک واجباتو ته، ځکه دلته دا په تا باندې لازمه ده، واجبه ده دا کومک کول دلته په تا باندې. الله جل جلاله په صيغه الامر باندې وایي وتعاونوا علی البر والتقوا، او فعل دلته چې دی تعاونوا دا فعل امر دی، خدای تعالی مسلمانانو ته امر کوي چې کومک وکړي په نیک کارونو کې. وایه د دینه به بلکې نیک کاری چې د جستاد چا په دسترخوان باندې څه نه او خالی دسترخوان ته اولادونه ناست دي، یا دغه سي خدای نه خواسته بې عزت کیږي، دغه کیږي برق پی قطع کیږي په پکسره ګرمۍ کې که چیرته بیل دغه نه، نو په داسې حالت کې بیا بعضې علما وایي چې د سنت د درجې نه حتی د وجوب درجې ته هم رسیږي، ځکه دغه صیغو او دې دغو ته یې کتلي چې ټول اوامر دي، صیغې ټول د امر راغلي. نو صیغه د امر چې ده کله کله ولو که د اباحې ته هم ځي اکثره چې دی د وجوب حکم او د وجوب دغه ته معنا لري. مننه ډاکټر صاحب. اوس به راشو دې ته، دا خو یې هغه فضایل او اجرونه چې تاسو بیان کړل څوک قرض ورکړي، اوس راځو دې ته چې مثال یو مسلمان بل مسلمان ته قرض ورکړي، دواړه لوري کوم ټکی په پام کې باید ونیسي، شریعت ورته کومه لار او طریقه ښودلې؟ دې کې هیڅ شک نشته دی چې د قرض اساسي نقطه چې ده هغه باید د ضرورت په دغه باندې بنیاد باندې، مثلا یو څوک یو څوک ضرورت نه لري او قرض کوي دا ښه نه کوي، ځکه قرض کې شرط دا دی چې باید د ضرورت په بنیاد باندې، د ضرورت د رفع کېدو په بنیاد باندې، د حاجت په پوره کېدو په بنیاد باندې، او د مستنې نه وي. لکه بعضې خلک چې صیبه هسې د پردي پیسو ته دغه خوشحاله وي او ویښي، لکه کوم سړی ووه چاته قرضونه ورکول خو ډېر شرایط یې پې سخت یې ښودل، بل څوک ورته راغی چې وروره یو څو زره روپۍ په کار دی، ویل واخله خو درې ورځو دپاره، ورته ویل دا درې ورځو دپاره دا څنګه، ویل بس وروره درې ورځو پورې که اخلي واخله که نه اخلو. نو پخوا کڅوړې وي، اما کڅوړو کې ورته درناري رو دراهم ورکړي او درې ورځې فکس هماغه څنګه چې غوټه کړې وه ورته یې راوړي، ورته یې ورکړې، ورته ویل دا غوټې ته چې کتل چې دا خو زما غوټه ده، ویل څنګه چل دی وروره، ویل تا خو د دغه دپاره نه ورکړه چې ته استفاده وکړم، تا خو ما سره صرف امانت یې ښوده. نو قرض مفهوم همدا دی چې باید د ضرورت دپاره وي، ته پرې خپل ضرورت رفع کړي، ته ضرورتمند دی،
ته حاجت لري د حاجت د رفع کیدو په بنیاد باندې ته بزی او د چانه به قرض حنه اسانه اخلي د مستی په بنیاد او د عادت په بنیاد باندې ناخلي با لکه بعضی قسم خواره چې تور شي خې پیسې لري لیکن دا همیشه ځان قرضدار ساتي چورته ور 100 روپے قسم په خوله ځ قرضدار هغه په خپل قسم کې صادق دی صحیح دی لیکن دا قرض دې شي د پاره کړو د دې د پاره کړو چې دا په قسم نور ته کې نور ته د د د د مال او د دغه نڅوک مستفید نشي او څوک تینه قرضه ونه مننه ډاکټر عبد الله د میو خدمې ته ورزو قدر مون لیدون کو لنډه د مل رو چیرته مزه ل خبرونه سره پات شي درون لیدون کو بیا هم ستړي مشه ډاکټر صاحب په قرض مخبر کوله وز دې ترازو چی خپل قرض کله په سود باندې بدلیږي اس قرض شې په دوه قسمه دی یو صرف مطلق قرض دی چې په انګلیش کې ورته لون وي او یو چې دی قرض حسنه ده دا بانکونه چې کوم سیستم روان کړو کې دا چې دی دا ټول قرض دی دې ته موږ قرض حسنه نشویلې ځکه چې دا د قرض په مقابل کې اضافه پیسې غواړي اصل راس المال هم درنه غواړي او اضافه پیسې هم درنه غواړي نو دا چې دی دا دې ته سودی قرض ویل شو موږ کولای شو چې دې سودی قرض وې او دا غبل قرض شې چې د همیشه د په اصل راس المال د سړینه او غواړي او ستا هیڅ مقصد د هغې نه غیر د اجر نه ني یا انساني همدردي یعنی زه واځي نه یم چې دا قرض قرض حسنه واسه مسلمانان کوي نه کافرانو په خپل منځو کې سره کوي را کوي خو هغه سره الته هغه د دین په بنیاد او د مذهب په بنیاد باندې دا معاملات نه کوي هغه د اخلاقيات په بنیاد باندې کوي دا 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 د انسانيت په بنیاد باندې کوي یو بل سره ولي دا یو معنوي شین په نظر کې یا احساني یو بل سره وینن مرتزروت لرم سبب دا ما سره قرض کنه نه زور سره کوم سبب دې لهذا قرض شې په دوه قسمه یو مطلق قرض یو قرض حسنه ده بانکونه ټول چې قرض کوي او دغه قرض د بانکونو قرض ټول سبب د سود کیږي اغه سودی قرضونه دي اضافه پیسې غواړي یو لک دیو لکو 15000 ډالر په مقابل کې بدرنه وصول کړي صرف شفرقه غي کې امداغه دي چې نقد ټول یو ورته درکيو په اقساطو شکل باندې درنه په کال کې مثلا پوره کړي قرض حسنه غیر د اجر او غیر د ثواب او غیر د انساني همدردی او د رفاقت په بنیاد باندې غیر د دین بل انګیزه د دې شاته نه اوس په بانکونو درښو ډاکټر صاحب بانکونو یادونه دی وکړه لکمو بانکونو نه قرض اخیستل روا او لکمونه نه روا ده باید ډیر د خوشبختۍ زیاده چوي ما ډیر ښه سوال دی وکړه در سره خو کی الحمدلله په افغانستان کې اوس منګه دوه قسمه بانکونه لرو او یا په یو بانک کې منګه دوه مختلفي شعبي او دوه قسمه مالی معاملات لرو چو سیستم هم دا کنوینشنل بانکینګ چورتوي یا سودی بانک یا تقليدي بانک یا مروجه بانک مختلف عام بانکي سیستم چي دي دا مختلف اصطلاحات مفهوم یو دي هر کله چې تو کوئی تقليدي بانک او تلتله مې تقليدي بانک سره معامله وکړه یا مروجه بانک سره مې وکړه یا عام بانک تورغلې مقصد یې نم دا سودی بانکونه دي چې دا ما درته مخکې لکه چې اشاره وکړ ټول معاملات د قرض د دوی چي هغه دغه په بنیاد دي د فائدې او د ګټ په بنیاد دی مالی ګټ په بنیاد باندې هغه نور هیڅ شی تستا نه ګوري مثلا ورزی یو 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 لک ډالر ته ضرورت لري دیو نیم لک ډالر درنه اول تضمین اخلي ځکه هغه ډیر زیات محتاطانه او احتیاطانه قدم دی موږ اسلامي بانکداري د دینم زیات احتیاطانه قدم دی ځکه تاسو به تر مولود ما چې زخپله په یو بانک د اسلامي بانکداري دغه مشر مو د مسولیت او وظیفه مخپوړان دی بوزم او دا کار کو نو الحمدلله خوشبختانه موږ د دوه سیستم په افغانستان کې لرو او د ټول نه خص سیستم هم د اسلامي دی چې دې کې چې ټول د مشارکې په بنیاد باندې او د مزاربي په بنیاد باندې او د مرابه په بنیاد باندې هغه اسلامي پروډکټس چې ورته وي هغه اسلامي تولیدات یا پروډکټس په بنیاد باندې ورکول کی دې کې لله الحمد سود مود اس نشته مثلا د مزاربي په بنیاد درک هو ځان درنه مطمئن کی چې دا سړی څومره امین سړی دی څومره صادق سړی دی څومره نیک تاجر دی ولو کده ډیر تاسف سره زویم په دې چوک نه خفکی په دې وخت کې فراډ دوکه به حد زیاته شوی را به شي ظاهري منظر او شکل او دغه ته به ګورته چې ماشاءالله یو فرشته مخې ته ولاړه دا د قرض رانه وړي اسلامي بانکداري ته لیکن افسوس چې د سر به حساب او کتاب ته کې نو دغه ته کینی چې د شل فیصد ګټه کړي په مزاربه دی ورکړي د 10% کړي دا ته وی ولا ټول کې ما کال 15 وکړي مشبک فیصد وکړه ا 15 لس به یو وهې ځان ته جب کې به یو دغه 15 کې بمزان در سره
په شریکي او دغه کوي. نو دغه اسلامي بانکونه چې دي دا ټول د دوی دا د قرض لین دین مالی معاملات چې دي ټول د اسلام په بنیاد باندې او مشهوره پروډکټ او تولیدات معلومه دي او محصولات چې ورته موږ تاسو یو چې هغه مشارکه ده، مزاربه ده، مرابحه ده، استثناء ده، بيع السلم بالوفا ده، بيع الى اخر ذلك. دا اسلامي چېرته کنوینشل تلاټ شي، سودي سیستم تلاټ شي، نو هغه ستا د کاروبار سره دومره کار نشته که ته ګټه کې که ته وقت که تاوان کې یو لک ډالرو ته دې ضرورت دی، یو په 15% 12% 13% 40% هغه ګوري، هغه بازار ته ګوري، د خلکو ضرورتونو ته ګوري، د خلکو مجبوریتونو ته ګوري، د خلکو دغه ته ګوري، د هغې په بنیاد باندې فیصدي پیور اچوي او کال کې ستانه فکس د یو لکو په مقابل کې 115,000 ډالر به ته باید د اقساطو په شکل باندې کال کې ورته جمع کوي. دا سودی سیستم دی، سودی نظام دی چې شرعانه حرام دی او الله سبحانه وتعالی دا کړی دی، واحل الله البيع وحرم الربا، صریح آیات دی دي کې هیڅ مشکل نشته. ډاکټر صاحب، خو زمونږ بعضی هیوادوال مسلمانان په دغه کې په استرالیا کې په دغه مشکل کې دي، آیا پوښتنې هم رالېږلې وي؟ هلته دوی وایي چې هلته داسې یو سیستم دی، ویل چې په کرایه اوسېږو نو کرایه خو تبان که 50 کاله هم کرایه ورکړي کور دې نه خپلېږي، مشکل سره مخامخ دی. دوی ویل دلته بانک راځي تا ته وایي دغه کور درته اخلم، وایي ظاهرا موږ هم ګورو چې دغه کور په 50,000 ډالر ارزي، دوی هم ورځي په 50,000 ډالرې اخلي، په موږ یې خرڅوي په قسطونو باندې په 80,000 ډالر یا په 70,000 ډالر دغه کور په دوی باندې خرڅوي. خو دغه بانک چې اخلي دا هم سودی بانک دی. دوی وایي چې موږ نهایي مجبور هم یو چې باید کور ولرو، که یو مسافري ده بل بې کوري ده، په داسې حالت کې دوی ته شریعت اجازه ورکوي که نه؟ ګور، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سری غټ آیات کې اشاره کړې چې الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبن بالبن والشعير بالشعير والملح بالملح، و بیا آخر کې څه وي؟ فإذا اختلفت الأجناس فبيعوا كيف شئتم. که چیرته هم جنس شیان یو په بل باندې تبادله کیږي او یو د یو فیصدي اضافه وي، نو دا شرعن سود دی، اټس نعمش دغه نشته شک و شبهه، دا سودونو کې راځي. فاذا اختلفت الاجناس فبيعوا كيف شئتم، په حد اخر حدیث که چیرته اجناس مختلف شي نو بیا وایي چې څنګه معاملات ستاسو ترمنځ ترسره کیږي، وایي که خو لیکن ظلم به پکې نه وي، یعنی عدل او انصاف، دا ټول شیونه باید په نظر کې ونیول شي. کور په مقابل د پیسو کې، پیسې په مقابل د کور کې، مثلا کالی په مقابل د یو شي کې، ځمکه په مقابل د یو بل شي کې، دې کې هیڅ مشکل نشته، دې کې شرعي لحاظ باندې هیڅ مشکل نشته. واضح شو؟ دا ورزی بانک ته او بانک ورته وایي چې زه تا ته کور اخلم. اسلامي بانکداری کې همدا ورته وایي چې اول به ته خپل ملکیت تثبیت کړې، وروسته به دا خپل ملکیت په بل چا باندې خرڅوي. هوایي سوداګانې به نه کوي لکه زبانکونه چې کوي، دې ته مرابحه وایي. دې ته څه وایي؟ مرابحه وایي. یو جنس درته اخلي په 10 باندې او خرڅوي یا په تا باندې په 12 باندې یا په 14 باندې یا په 15 باندې څنګه چې تاسو سره جوړ شئ. خو لیکن بهتر همدا ده چې د ظلم دغه پکې نقطه پکې باید او نه وي. نو دغه د مرابحه ده، دا د اسلامي بانکدارۍ موافق کار دی، دا د شریعت موافق کار دی، هیڅ مشکل نه. خبره شته چې دغه بانک چې دوی ورسره سودا کوي، دغه بانک خپله سودی دی، سودی دی، اسلامي هیڅ نه، اسلامي شعبه لري. اوس یو شی ډېر، یعنی زه درته بیا ځلې تکراروم چې الحمدلله اسلامي بانکداري دومره ترقي په دنیا کې کړې ده او دومره رشد یې وروره کړی دی چې حتی برېتانیا غوندې په دغه کې 15 غټ اسلامي بانکونه دي. یعنی اوس اسلامي بانکداري دومره وده کړې او دومره پراخه شوې، په ټولې دنیا کې تقریبا د 420 بانکونو نه زیات بانکونه دي په اسلامي بانکونه. لذا کېدلی شي چې اول خو به دا اسلامي که اسلامي نه وي، دغه طریقه چې د غیر مشروع طریقه نه ده. بله، خو شرط ما درته پکې وویلې چې اول به بانک خپل ملکیت تثبیتوي، دا کور به اخلي، بیا به دا کور په دې باندې خرڅوي، په 10% ګټې خرڅ کړه، په 20% خرڅ کړه، په 15% خرڅ کړه، فرق نه کوي. دا به په مرور د اقساطو لکه څنګه چې تعامل د بانکونه دی کې هیڅ مشکل نشته، هیڅ دغه نشته. صرف مشکل تاسو ستاسو سوال ته بیرته راځم چې مشکل په دې کې دی چې دا بانک خو اسلامي نه دی، لیکن دا کار خو اسلامي دی که نه؟ بله، ارادي دی او که غیر ارادي دی، مشکل نشته. بله، واضح شو؟ لیکن دغه خپله دا معامله چې ده، دا معامله چې ده، دا جائزه ده. نو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي ده، فاذا اختلفت الاجناس فبيعوا كيف شئتم، وایي که چېرته اجناس مختلف یو د بل نه، د پیسو مقابل کې، کور د کور مقابل کې، بل شی ده، بیا مشکل نشته. لذا خپله دا عمل مشکل نه دی، دا کور د ده لپاره جواز لري
چې بانک دی اول د خپل ملکیت تثبیت کی په 1 لک ډالر واخیسته مشتری ته په 1,15,000 ډالر ورکړي بانک په نقد واخیسته خرڅه په مشتری باندې په قرض باندې هیڅ مشکل دی کنه نشته منه ډاکټر صاحب اوس براشو بلې برخه ته زموږ استاد ټولنه کې ګورو مثال څو موټر رخلی په قرض یعنی په نیټه په اقساط باندې یا یو بل شی نیسی اخلی په دې کې مثال ډګټ ډیر کوي اصل قیمت ارز 1,00,000 روپۍ خو پتاي باندې خرڅې په 1,00,000 یا 1,90,000 دغه ته سود ویلې شو کنه او کچې د سودي ولې اله ته پڅکې نو دې کې دلته لږ د علما او لږ د صداغشته د خلک مهمه نقطه دلته ګوري او سړی په نقد پیسو باندې جایدادونه او موټر یو وسایل او شین اخلي او پتا باندې په قرض خرڅي دې کې هیڅ شک نشته چې دا هیڅ دادوړ امکان نه لري دا خو مولا نصرالدین نه دی چې په نقد په 1,00,000 خو پتا باندې په 1,00,000 به تدا شي خرڅ کی بله واضح شو نو د څوک نه کوي ضرور که څه فیصدې پی اضافه ورواچول په ګاډي باندې د کور په قیمت باندې دا فرق نه کوي شری له حزبانې څه مشکل منګ نه لرو دغه سړی کاروباري سړی دی بزنس کوي بله واضح شو خپل پیسې خوده ورکړي دي جیدادونه په خپل وسایل په خپل قرضې خرڅي په خپل په نقد باندې 1,00,000 قرضې باندې خالق د سيدي چې زه په زه په 15% ګټه باندې په نقد معاملو کې دغه هغه کې مشکل نشته نو دا خود هم فیصدې دی منصفه ونسی عادلانه ونسی مثلا دلس و فینزلس فیصدونه دی پیزیت نواره چی واضح شو و هم ده قرض معامله پا کرالا یعنی حتی خود تعالی که دیشه ده تا عجر ده دیور کی که چیر تا ده نیت دایی چه زیو سره موتر تا شد ضرورت لری یو سره سرسوری تا ضرورت لری کور تا ضرورت لری او خپل پیسی نلری زه په خپل پیسې ساده او سرمایه باندې پیسو باندې کورونه اخلم فلیټونه اخلم تعمیر اخلم یا دا فلیټونه په قرض په دغد ورکوم قرض ورکوم لیکن په معینه په صدای باندې دې کې هیڅ مشکل نشته شریلی هاز باندې هیڅ مشکل نه لري ما درته ویل صرف یوازې د دې په نظر کې ونیسی چې خدای نه خواسته په دې فیصدي چې اضافه شي چې دا عادلانه او منصفانه یعنی دا هم ظلم ورته ویل شو او چې اضافه دې شک نشته دې شک نشته دې شک نشته چې ته هغه د مګ ځکه چې موږ لیدون کې مطمئن نشي چې ولا سود خوم نه دی او څه خبره پکې نشته زې سونه ګټه په ورا چې نه ځکه مقابل جانب خو مجبور ظلم دی ظلم دی یعنی دا وری د دې زیات اتق الله اتق الله اتق الله هر شي د خدای نه ویریږي د خدای نه ویریږي به معاملات بله معاملات او خو به هدا زیات یعنی د چا د مجبورینا د چا د مجبورۍ او د هغه د احتیاجات او نسو استفاده چران حرام ده یو سړی کور ته ضرورت لري او ته دقه زید دي ضرورت نو سو استفاده کې بازار معمولا 10% دی 15% دی پاجناسو کې ګټه باندې واضح شو او ته ورته هغه ته یو پيونیم کې اخلي هغه دی 1,00,000 می اخسه پيونیم 1,00,000 د کال در کوم دا خو ظلم دی ناروا دی ډاکټر صاحب یو بل یو څوک سودا کوي په قرض او په قرض سودا کړه موټر کور هر شی چته او په قرض سودا کوي مثال د جوزا د میشته اخیر پورې بده پیسې راکې او جوزا میش اخره شو او رانغل او مثال بیا ورته پاوله کې بابا کې دا مرته وي کله جوزا د میش اخره پوري راته پیسې رانه کی او نو هر میش پتا منی زما $100 یا $50 یا 5000 افغانۍ یا 1000 افغانۍ چرچيږي او پښو هر میش او که یو میش وخت تیر شو 1000 که دو میش تیر شو 100000 که څنګه پښو دغه جریمه شرط لمخې څنګه دا ناروا ده په دې بنیاد باندې چې موټر دې تا واخیسته په $15,000 بله او دې سړی ته دی ویل چې په $15,000 په تا باندې ما خرڅ کړ په څلور نیمه خرڅ یو په 15 میخ په پنیم در باندې خرڅ کړ په یو کال کې به ما ته شپږ میشت کې به ما ته $15,000 وخت معلوم دی که یو ځلې درا کول او که ما هانه درا کول مشکل هغه شپږ میشت کې د کال کې چې تاسو په منځ کې پتیش قرارداد او اګریمنت شوی دی المسلمون علی شروطهم شرطونه ټول دغه شی واضح شی او دغه شی لیکن دغه دویم شرط چې دی دا باطل دی بله که چیرته دی په کال کې رانه کړ بیا لاس به دلته اوس په دې $15,000 باندې ته د پیسو چارج اضافه کې مخ کې په دې $15,000 باندې ته د موټر چارج چا چولیو پی الته د جنس خرڅ کړو د پیسو په مقابل کې د اضافه پیسې ته د جنس په مقابل کې راغلي نه د پیسو په مقابل کې دلته اضافه ټیکس یا څومره چې جرمانه ده د پیسو په نه ده شران حرام ده واضح شو ځکه دلته یو خو اجناس مختلف نشو بالکل به دویم دا شرط چې دا حرام دی دا شرط چې دی باطل دی واضح شو ځکه حرام شرط په دغه معاملاتو کې باطل دغه کې یعنی باطل شرط په حرام کې حرام کې واضح شو لذا دغه شرط
چې په پیسو باندې فیصدی راځي دا حرامه ده، لیکن که اول نه مثلا دا اول نه ولې داسې نه وي چې وروره دغه موټر دی لس فیصده ګټه در کوم، اول نه دا فکر کوي په دولس فیصده در کوم، په دیارلس فیصده در کوم، ځکه دلته دغه اضافه کومه پرسنټیج یا دغه چې وه فیصدي چې وه فیصدي چې وه دا په موټره چول شوي ده په مختلف جنسا شوی چول شوی نه په پیسو، او دا هغې وخت نه چې وخت یې پوره شي او بیا اضافه اخلي دا په جنس نه اچول کېږي، دا په پیسو اچول کېږي، هغه شرعي لحاظ باندې حرام دی. مننه ډاکټر صاحب. راځو دې ته دېرش کاله مخکې مثال زموږ خپل هیواد راواخلو، چا چا ته پیسې قرض ورکړي هغه وخت کې نورې افغانۍ وي، هغه دومره زور نه لري لکه اوسنۍ افغانۍ چې څومره زور لري، پاتې وي سیا سړی ورک شو اوس را پیدا شو، نو هغه پیسې خو اوس نشته چې ورکړي ورته، او که چېرته هغه پیسې ورسره وي اوس اعتبار نه لري هغه پیسې څه باید وکړي. ولا دا خو داسې یو خطرناکه معامله وه چې بې زیات افغانان بیچارهګان په دې مسله او قضیه کې ډېر دل سر دا خفګانونه بیا شو، حتی ما سره هم دا معامله یو ځل راغلی، فرق نه کوي چا ته مر کړی وي دولس لکه روپۍ، او بیا په همدې کې اختلاف و چې دا پخوانۍ افغانۍ دي او زړې دي، او مسله په خفګان ختمه شوه، بېرته په خوشحالۍ باندې تبدیل شو الحمدلله، ځکه چې دا شی د لاس خیرې دی نه ني او سبا نه، دا ډېر مهم نه دی. راځو اصلي قضیې ستا دغه ته، اوس مثلا افغانۍ قیمت دی مثلا اته شپېته او شپېته پیسې یا اته شپېته پنځوس پیسې دا د ډالر په مقابل کې، تا نن په دغه وخت کې چا ته لس لکه افغانۍ ورکړي چې دغه نن قیمت دی، نو د راتلونکي دغه د سبا پورې تضمین څوک نشي کولی، په یو ملک باندې چې څلور څلوېښت کاله د انقلاب سره د هغې پوهتشي باندې د چې تضمین هم څوک نشي کولی، نه د جایدادونو کولی شي، نه د نقدو کولی شي، او نه د بل شي او نه د بل شي. نو لهذا دوه کاله وروسته درې کاله وروسته د دغه پیسو قیمت بی حده زیات راولید، خدای ناخواسته خدای د احساس نه راولي لکه د پخوانۍ پیسې حساب شته، دې سره به څه کوي؟ دلته علماوي اول خدا شی دی چې وإذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، هر معاملة چې مالی معامله راځي بالخصوص د قرض معاملات باید لیکنه پکې وشي او شاهدان پکې تیر شي. دغه لیکنه د تیشي دپاره دی، دپاره چې سبا دغه قضیه دغه لیکنې په بنیاد باندې محکمه هم حل کولی شي، درته اهل الخير هم درته حق وخت معلومي، تاریخ وخت معلومي، کیفیت معلومي، شرطونه معلومي، هر څه والمسلمون على شروطهم كم شرطونه چې پکې ذکر کړي د هغې مطابق او د هغې په رڼا کې مشکل حل کی. لیکن تا اعتبار پی وکړه یا دې ډېر سخت پلوان و شرمېدلې تینا، ولو که شریعت کې شرم نشته وکړته لیکل وای بوته باور نه لري، باور نه لري پوه شي. نو دا چې دی دغه حالت کې به سړی څه وکړي؟ دلته بعض علما وایي چې یا خو په سرو زرو باندې باید دغه وشي چې په دغې مثلا لس لکه افغانۍ باندې په دوه کاله مخکې درې کاله مخکې څومره طلا کېدله، واضح شو، یا د هغې قیمت او د اندازه ورته دغه شي، یا خو په اصطلاح د ډالرو په مقابل کې دغه شي چې دومره ډالر تینه جوړېدل، واضح شو، یوه لاره به تینه وباسي، یوه لاره به ورته وباسي، یو د حل لاره به وباسي، ځکه دلته خدا بیچاره بې حد زیات متضرر کېږي. په دغه یو لس لکه ډالر باندې ده کولی شو چې قال الاقل یو دوه بیسوي درې بیسوي زیې واخلي په یو ځي کې یو نه یو ځي کې، لیکن کېدای شي یو څو کاله وروسته په دغې لس بیسوي باندې یو لږ ځمکه مونه شي لس لکه افغانۍ باندې، واضح شو. نو دا دې هم قرض حسنه وکړه او هم متضرر شو، واضح شو. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مثل الغنی ظلم، چا چې در سره قرض حسنه وکړه او حتی تا د هغې د ادا کېدو کیفیت تا کې او تا قصدا دا د ظلم ورسره کوې، نو دا خو د ظلم نه پسې ورپلو شو، دا خو د شو د سړي کېدلی چې د ده ټوله سرمایه لس لکه وه، او لس لکه روپو نه ټول لس زره نه جوړېږي، واضح شو. نو داسې حالت کې ما درته وویل چې بهتره دا ده چې یا هغه د هغې وخت د سرو زرو قیمت دغه شي چې په لس لکه افغانۍ باندې څومره سرو زر کېدل یا څومره ډالر پی کې ثابتې پیسې، انشاءالله دا به هم ثابت کېږي نه امریکا، دا ډالر به هم انشاءالله یو وخت کې بې ثابته کېږي، خیر دی، ولو که ثبوت لري څو کلونه کېږي تقریبا قیمت یې برحال دی، لهذا دا یو ثابت شی به په نظر کې نیسي او په هغې باندې به فیصله کوي. لیکن د ټولو نه مهمه غټه نقطه دا ده چې على الاقل دغه سړي چې احسان کړی ورسره ښه یې کړی دی، قرض احسانه یې ورکړی ده، که خبر سره نه کېږي متضرر کېږي دینه، ځکه ضرر رسول الله حرام دی. ان الله حرم الظلم على نفسه وجعلته، والله تعالی په حدیث قدسی کې فرمای انی حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا، ما وی ظلم په ځان باندې حرام کړی دی، پام چې تاسو په خپل منځو کې او په بل باندې ظلم ونه کړئ،
لذا ظلم کول پکار نه دي همي احسان در سره وک قرض حسنه در کړه او خیر در سره کړل هم د حقیقت په مقابل کې چې د قرض په مقابل د قرض حسنه په مقابل کې تا قرض حسنه په قرض صحیح باندې بدل کړ جنجال دی ورته جوړ کړ ظلم دی ور سره وک دس شاید ورکو ته چاغه شیطان نه جوړیږي نو لذا دغه شینه و ټول په نظر کې نیسی او بهترین او خطر قامدا ده چې فیصله په دریمګړي او اهل الخير باندې وکي مننه ډاکټر صاحب تاسو یو بل برخه ته هغه دا چې ډاکټر صاحب تاسو به کې د خبر ولري په بازي بارګینو کې ټول بنه یادو موږ به قدر من لیدونکو چې ټول خوده سینه دي بازي بارګینو کې یو څوک د پیسې په کار دي مثال چاته وي ماته پیسې راک اور دې را د موټر ته وخل موټر ورته وخلی واغه موټر ده په څو ده شپږ زره ډالر و زره ډالر ښه نو دا اقلا هغه کاغذونه هم تسلیم نه کی اکیلیم د ته څوک ور نه کی خو هغه هلته موټر ولاړ دی او د هم دغه ځای کې کټ کې ناست دی فقط بیه کې ورته چې دا په وزره ډالر شو دلته بل ناست دی په څوی خرڅی یاره زما په څلور زره شو صحیح شو ده ته څلور زره روپۍ ورکي نقدې ورکي چې وخله دا د پیسې شوې خو شاته به څونه ولیکل شوې وزره په بعضي بارګینونو کې دغسې سوداګانې روانې دغه سوداګان د شرط له مخې څنګه دي ډېر ښه سوال دی وکړه نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې ما دین دا دین څه شی دی دین عبارت دی نبي کریم صلی الله علیه وسلم ډېر په مختصر الدین و المعامله د انسان دیانت د انسان ایمانداري د مسلمان د مسلمان عقیده د خدای نه ویره او ترس دغه څه دی چې معاملات کې داروغي د دې معاملات د دین مطابقي د دې معاملات د قران او د حديث پرانکی دا خو حیله شو وروره دا خو صرف حیله دا چلول دی د وزر شی په څلور زره دی بیچاره ته حسابول دا خو بالکل ظلم دی دا خو بالکل زیاته دی دا دیو دویم د هیڅ ملکیت تثبیت نشو هوا دا لکه صرافان د سیټی نه وای دغه سیټی دغه سیټی شرعي لحاظ باندې جواز نه لري ټول هوایی سوداګان دي لکه نن چې په دې په انټرنیټ کې هم تبادله د اسعار شین ټول په هواګانو باندې کې په دغه باندې کې فکر ورته کړی نو دا ټول د شریعت نه خلاف دي شیب موجود نه دي اس یو هوا ده بل فرض دغه موټر ده بل فرض دغه کور ده بل دا بل فرض بل فرض دین کې نشته بله دین کې ټول لکه د مرغونې معاملې دي ټول لکه د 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 سپوږمۍ غوندې صاف سترا هغه کې هیڅ دا شی نشته هر معامله چې اصلي شی وجود ونه لري او د فقه په قانون کې تر سره نشي لکه فقه چې ورته ویلي ملکیت تثبیتول السعر واضح کول د نور د شاهدان په داغه په مخ کې راکېدل انصاف په نظر کې ګوره د انصاف کلمه ز بار بار تکراروم د سینه شو چې د غشې د ما خصت دی مثلا په 5000 ډالر او سو استفاده زو کوم دا په 50 پنځه نیم زر ډالر باندې خرڅ دا ظلم دی دا حرام دی بله شریعت کې دا نشته دی چا دغه نه پښتنه وکړه د علی رضی الله عنه چې دا څنګه د بیت المال ته هفته او دوه هفته نه زیات نه ساتي او په زر زر ورکه کله به ورته مخامه خود لري د سرو زرو ته ویل چې سرو زرو څومره چې پړقې گئی او پړقې گئی ولا کې در باندې پروا وکم سپین زرو ته ویل څومره چې زلې گئی و زلې گئی ولا کې در باندې پروا وکم د نور پیسې است یو نور ته بزي الله اکبر تل دیت حاکمانوي دغه حکمران دي بله دغه خلکو اختیار شي خلک دي دغه پاتچیان دي داسې خائنان او غداران خو نه چې زما اوستا وخت د دې نه والی خرڅم کې په پردی باندې په ما ته بزنس کی او په دوبه او په ترکیه او په خارج کې پیکورو نه جوړي لعنت دی په داسې مشرانو چې کشرانو ته سپک نظر ګوري کشرانو نه بیا د بی دي مافیا جناز جوړ کړي په یو ملک او په بل با ملک باندې خرڅي او د دوی په ژوند د دوی په وینا د دوی په غوغه د دوی په اولادونو د دوی په ځمکه باندې بزنسونو تجارتونه کوي لعنت دی په داسې مشرانو د خدای تعالی چاته نه ور کوي لازم اصل بیرته د قضیه چې اسلام کې هیڅ شک او شبهه نه اتقوا الشبهات هر شي کې شک او شبهه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځانته وساته بله ځانته وساته پام کو یغی ته نږدې نشي بیا خدا شک او شبهه نه ده دا خود ظلم په بنیاد معامله ده شرعا حرام ده ناروا ده هوا ده
اول ملکیت تثبیت شوی نه دی، خریداری تثبیت شوی نه ده، اصلي قیمت تثبیت شوی نه دی، هوایی قیمتونه دی لکه مخکې چې درته ویل د سیټي قیمتونه دی ټول سبا ته دا پیسې په دومره په څو باندې اخلي په دومره باندې اخلم هیڅ شی نشته نه دومره زور لري دا غریب دا هغوی وړې نیمې فیصده یې زور په ده کې چې ځان کې ویني هغه هم چې لږ پیګریټ زیات چې بیا تښتېدلی د بازار نه مونږ تاسو ګورو سره شهزاده کې مونږ کتل چوکیتګر کې مونږ کتل او نورو ځایونو کې مونږ کتل هر څوک به چې لږ زیات تاوانی شي بیا به ورک و لاړو یې وتښتېده پوښه زکه چې د سربا نو هغه ملونو معاملې به چې کوله خو هیڅ وجود نه لري هر معامله چې هوایی معامله ای تثبیت شوی نه وي ملکیت پکې د دواړو طرفه تثبیت نشي خرید او فروخت پکې تثبیت نشي کاغذونه مکمل په قانون په مطابق باندې غنشي هوایی معاملې د شریعت نه خلاف دي او بل خصوص دا نوع سودا خو بالکل باطله سودا ده فاسده سودا ده دا د تمنګه هیڅ نوع معامله نشوي له هغه معامله چې د دین پر وړاندې ډاکټر صاحب ورا شو بلې برخه بعضی وخت کې مثال یو څوک ده لس لک روپۍ یا شل لک روپۍ لري خپل پیسې دي حلال پیسې دي خلکو ته قرض ورکړي دي کال دو کال درې کال پنځه کال دا پتیریږي زکات سره څه وکړي نو دی ماشاءالله قرض چې دی د قرضداران چې دی په دوه ډول دي یو داسې قرضدار چې یو راغې تا ته ودرېده او ستا نه قرض غواړي او په ځان کې د دې توان بیرته ویني چې دا قرض خلاصولی شي واضح شو یو داسې کس دی چې هیڅ نوع وسیله او ذریعه نه ښکاري نه کور لري نه موټر لري نه بل شی لري چې سبا ته ورته ودرېږي او وخت تېرېږي ورته وایي چې وره قرض چی درکم تر څو به دا وایي چې چی درکم چی درکم چی درکم ما یو ځلې مخکې مویلی وو چې ډېر تعصف سره وایم او چې دا ولې دا د خلکو ایمانونه او دا وجدان دومره اندازې ته رسېدلی دی چې د بل پیسې خپل کله چې تې واخیستې او په جب کې کېښود خپل ملکیت یې ګڼي بالکل د ورکولو هیڅ سوچ نشته هیڅ دا فکر نشته چې دا پیسې خو سبا ورکول کی ورکوونکي دي دا خو سبا زه سړی راځي دروازې ته به مې ودرېږي د دغه کېږي او حدیث شریف کې راځي چې دا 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 چې دی چې دی په دین کې دایم چې دی شنه یا شنه ورته ویل کېږي دا وایي چې دی په دې باندې کېدلی شي چې انسان دین بدنامه شي د انسان ایمان دغه چې دا څنګه سړی دی دا څنګه ځان ته مسلمان وي ما ورسره معامله وکړه او در سره دا کول او دا شی ډېر زیات دی یعنی ما مخکې مې یو ځل ویلو چې قرض حسنه د ډېر تعصف سره زه سیرت صاحب یم چې قرض سیئه باندې بدله شوی د نیکۍ عمل په بدۍ باندې دغه شوی دی په انګلیش کې وایي ګیو بای هینډ اینډ ټیک بای فیټ وایي په لاس باندې ورکې او بیرته یې په پښو اخله او کاشکې په پښو درته پیدا شي زنګ ورته وهه وران د خپل اورندار ورته خور ورته ورشي چې ورته درته خو نشته واخ بس قلاري یو په خوي په بل اړول یو چې بس کی زنګ ورته وا چې وګو ستاسو ماره ده بس نیو چته چې ډیر دی ورته بلیک لیست دی چی دا دا یعنی زه حیران پاتم دی خلکو ته چې دا انسانيت ولې دومره اندازې ته ورسېده دا نیکی ولې په بدای باندې بدای ډاکټر صاحب کام دی کزي ترې شو اوس مثال امدغه سی او څوک دی ټلیفون زنانه ته ورکه یي بچی ته ورکه یا مطلق بلیک لیست دی چی نشته ورسره هیڅ نشته او مقابل جانب چا چې پیسې ورکړي دي اوس هغه فکر کړی چې یو کال دو کالو دپاره مې دته دا پیسې ورکړي دا راوتې په دغه کار کوم تر دې دو کالو پورې زه په دغه کار ګزاره کوم دته یو فکر یو پلان جوړ کړی پیسې نه راوځي اوس که لږه ګټه پیدا واچوي مثال هغه سړی شل لکه روپۍ قرض اخیستي دته شل لکه نه شي بیرته واپس کولی خو دا کولی شي چې دوه سوه یا لس زره روپۍ ګټه د میشته واپس کی بل دا مجبور دی کده د دغه شل روپۍ ورنه کی دا کاروبار په څه شی وکي دلته دا اصل د پیسو والا مجبور دی اوس آیا د ته شرط دومره اجازه ورکي چې هغه سنا څه د ته یو څه ورکي ته سر د کار وچري کنه دام سود د امدی نقطه دی مهم سوالونه دی به د دې جواب ویل شي اول قصه خو مې درته بیان کړه چې شریعت درته وي او علما درته وي چې داسې کس چې هغه سره ذریعه او وسیله او د دغه یو سبب په بدنامۍ باندې نه تمامېږي په جنگ باندې نه تمامېږي فشار باندې فرق قرضه بله مشکل نشته ورسره لیکنه وکړه بالفرض که خدای ناخواسته ورسره نوي تاوان یې وکړه تا ته موټر خرڅول شته تا کور خرڅول شي درکول شي مشکل نشته لیکن هغه کس چې ورسره نه وي وسیله هم نه لري ذریعه هم نه لري وي بهتره علما دلته وي دا چې د سر معامله ونشي ځکه دغه معامله د قرض حسنې نه په سیئه باندې به بدلي بیا به څه کوې نه خو هلته مخکې چې تاسو رڼا واچوله چې بعضې وخت قرض واجب کېږي ما درته وویلې که نه همدغه سړی غریب چې صدقه به کوې دې وخت کې ته صدقه وکړه خدای پیسې ډېر زیاتې درکړي او د هغه کم شي ته ضرورت وه دغه په صدقه یا په دې نیت باندې خیر دی او ابتدا نه دا نیت وکړه زه دا درته ورکوم خو بل فرض که خدای ناخواسته لایسې تنګ شو ونه شو خیر دی په زکات کې به حسابېږي حدیث شریف کې راځي چې یو چا چا ته قرض ورکړه په دنیا کې
او دا سړی مړ شو دا قرضدار مړ شو ورسای راغلل او د دې پیسې ورې کړې خو خبره خلاصه شوه هغه دین ختمه شوه که ورې نه کړې بیا به څه کېږي الله اکبر وایي دا په زکات کې بیا د ته حسابېږي سبحان الله دا په زکات کې بیا د ته حسابېږي دا د هغه زکات جبیره ونیسي خدای ناخواسته خدای ناخواسته که کم کال د زکات نه ورکړی پکې الله داسې ډېر ښکلی دین دی هېڅ مشکل نشته مشکل په خلکو کې دی واوروره ستا یو شی وسه نه کېږي ولې د خپل د اندازې نه زیات قرض اخلي ضرورت څه ستا ټول ذهن ستا ټول عقل ستا ټول په اصطلاح هغه معاملات د د لس زرو ډالرو دي چې د لس زرو ډالرو باندې کاروبار وکړي ولې میلیون ډالر اخلي بلې د دې د خاطره چې د اول چې دا قرض والي اول پېچې سیکورټي ګارډ او لنکروزر یو تعقیبي موټر او زری یو دا دې د خاطره خلک وي ولا چې سړی مالدک اعتماد په اعتماد کې سبا بلم هم دقسې سنتي سبا بلم کوي سبا بلم کوي بیچاره غرق اخر وتختي نه دا شریعت کې دا ټول خلاف دي حیلونه به کار نه لی د چلول نه به کار نه لی بالفرض که چېرته پوه شي چې واقعي دغه کس ته ما دغه ورکړی وي او غریب غرق شو او دغه شو او تاوانونه یې وکړه اوس ورسره چی نشته او چیم شه نو دلته به صبر کې ته په اضافه ګټه نه شي اچولی ما درته وویل که اضافه ګټه دې پې واچوله بې په پیسو باندې تا ګټه واچوله چې دا سود شو شرعن حرام دی دلته به د صبر نه کار اخلي یو ځلې دوه ځلې بل دویم ده مشهور دغه جمله مونږ وته قرضدار چا وژلی قرضدار چا وژلی راشه ورته ووایه تلیفون یې واله ورور جانه خفه کېږه ما ستا پیسې زما یاد دي خو خلاص مې تنګ دی زه درته شرمنده یم زه درته دې کې هېڅ مشکل نشته مشکل په تی شي کې دی چې نه دې تلیفون اخلي نه درته جواب وایي نه درته د بل چا په خوله باندې جواب رالیږي نه یې درکوي نه د فیصدۍ درکوي واوروره میش په میش داسې قرارداد شوی و چې ما ته به سل ډالر راکړې زر ډالر مې درکړ دا په لس میاشتو کې راته خلاص کړه په سپرکو میاشتې پې لس تېرې شوې د هغې نه وروسته اوس برای خدانې په اولو میاشتو کې درکړې بهتره ده چې دویمه میاشت راتله چې ته ورته یو ورځ زما ستا قرارده اول تېرې میاشتې پیسې پاتې دي خو ځانه پلو دی پلو ځانه نه داسې نه کېږي معاملات ما درته وویلې چې ورځې دا قرض حسنه په صحیح بدله شوې ولې نیکي په بدي باندې خلکو معاملات خراب شوي دین والمعامله دین معلومیږي چې دا دین ټول ګډوډ شوی د خلکو اصلي دین زه نه خیم د خلکو دین د خلکو دیانت د ځان تابع د ځان تابع کړی دی نو ځکه بالکل دا قرض دا د قرض کلچر ډېر نږدې دی ورود شی درک شي دومره خلک دې قرضونه برباد کړي او خفه کړي دي او سر دردي کړي دي چې خدای ناخواسته خدای ناخواسته زه په ما سره دا ویره او تاسو ده چې سبا به د چا مړې پروت وي څوک به د کفن پیسې نه ورکوي ډاکټر صاحب که دې ته راشو چې قرض په ټولنه کې ورک نه شي همداسې پاتې شي لکه پخوا چې و اعتماد مو اعتبار مو د خلکو په منځ کې صله رحمي هر څه جوړو راځو ته څه په کار دي ورته تر څو هغه قرض تر پایه پورې په خوشحالۍ سره هغه معامله تر پایه پورې په خوشحالۍ سره ته ورسېږي څه باید وکړي مسلمانان قرض حسنه قرض نیکي ده همیشه په نیکۍ باندې تمامه شي ما درته وویلې وعدې اخیستې د سړي نه د دومره وخته پورې کوشش کوه چا شرطونه یې تر سري ښه د هغې شرطو مطابق ته ورسره روان وکړه دا دیو زه داسې نه وایم چې په ټولنه کې خیر صرف مکمل ورک شي هېڅ امکان نه لري د ورځ د قیامته پورې رسول الله علیه وسلم تر ورځ د قیامته پورې زما په امت کې خیر شته بخیره امت نه دی په دې امت کې به د خیر خلک وي مونږ د دې نه انکار نه کوو لیکن مونږ ویو چې ولې سبا یو بیچاره یو مستحق یو نیک یو صادق سړی راځي د چا دروازې ته ودرېږي د قرض لپاره بل ازاري کړی بل دغه کړی دته یې نه ورکوي دلته اوس ګناهګار څوک شو دغه سړی بیچاره دا مستحق دغه هم په ظالم باندې ورل چې د چا سره دغه کړی او دا به سړی سره څومره چنده قرضونه ورکوه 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 خو نه کی کنه خو ستا نه چې ما درکړې تاته ماته دې بل ته راوړې دې بل ته یې ورکوم هغه راوړې هغه بل ته یې ورکوم خو دغه پیسې دې په دوران کې همیشه او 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 بعضی خلکو اهل الخير خلکو هم دي د پر تخصیص کړنی می بعضی پیسې چې پریدا چې په دوران کې دغه اجر ماتره شو په عین وخت زما پیسې مخپلې ډاکټر صاحب کچا چاته قرض ورکړي او پویږي چې دې بیچاره سره مقابل جانب سره پیسې نشته خپل هم ګوري چې نشته ورسره کم کاروبار نه لري کم بل څه نه لري چې خرڅ کې او دته ورکړي بیا دا د شرط لمخې جواز لري چې ولا ورزم او یو لس شل کس ځان سره بوزم کور کې کینم تر څو تنګ شي اما ته پیسې پیدا کړي بعضی خلکو حتی ډیر داسې څه د کورنۍ غړي ورته یادوي چې دا دې خرڅ کړه خو ماته پیسې راکړه دا د شریعت له مخې نه دا شریعي لحاظ باندې ګوره تنګول تر دومره اندازې پورې په کار نه دي لکه ما درته ویل چې خدای نه خواسته دې کې شک نشته د سیرت چې بعضی قرضونه واقعي په ګناهونو تبدیل شوي دي ان کې نه په ګناهونو تبدیل شوي دي شک نشته به بد الفاظ استعمالیږي ټلیفونونو کې رقم شي نه دا هغه په دا مقابل لوري د وجنه دا مقابل د لوري وجنه
لیکن ما درته ویل که اوس چا کې غیرتی بله او څوک ځان ته مسلمان وي او ځان ته افغان وي نو که د چا قرضه پی ورته دی زنګ وي چې وروره ما کور ته راځه دا ولې کور ته ورځي ځه دا ولې ځان سره خل د بدماشۍ د وجې نه نه والله کې وروړي د بل شي نه نه وروړي خو دا هم زیاتې تنګ شوی دم په ډېر مشکلاتو به دا پیسې پیدا کړي ولو که په ډېر اسانۍ پیدا کړي اسمان نه ورته ولیدلي ته به یې خوري ستا یې پیسه تا سره خو یې نیکې کړې ټول ورسره بدې کوې ما درته وویل دغسې قرضداران سبب د دې کېږي چې د نیکو خلکو مخه نیسي او د هغوی ګناه بیا په دې ده نو لذا بېرته راځم ستا اصلي پوښتنې ته چې دې دپاتره چې جامې بېرته زمونږ صحیح طرف ته لاړ شي او معاملات ښه طرف ته لاړ شي څوک چې د چا قرضدار نه دې شرمېږي نه دې ویرېږي هېڅ شی پې نه کوي زنګ دې ورته ووي ورته دي چې وروره ستا قرض حسنه زمنم خیر دی او څه وخت راته نور وګوره که بیا هم هغه وخت رانغې لږ یو څه فیصده خو به دې پیدا کړي واوره په دې اولادونو خرچه باندې لږ ځان کنټرول کړه د جیب په خرچه باندې ځان کنټرول کړه لیکن ځان مه بی اعتماده کوه بله اصل چې اعتماد دی یعنی ما درته وویل ته وګوره چې عمر رضی الله تعالی عثمان رضی الله عنه وفات کیږي ټول د بیت المال دغه علی رضی الله عنه ته ورکوي هغه به بیا همداسې لوبې په دې بیت المال کولې لکه دا زمونږ خاینان او غله زورواکي او چورواکي دوی کوي چې پیسې ترکیې ته وباسي نور ملکونو ته وباسي هلته شخصي جداد د ملت په سرمایه باندې شخصي جدادونه اخلي خو ځکه حکومت هم بې اعتماده شي حکومت کې غړي هم بې اعتماده مشران دوی هم بې اعتماده شي ځکه چې بې اعتماده خلک راوړي نو دې د خاطره چې معاملات بېرته ښه شي جامې صحیح طرف ته روانه شي او په جامې کې دغه د قرض حسنې شی چې زیاتي ډېر خراب شوی دی او د دغه عربانو خبره قاده ان یفقد شاید چې بالکل ورک شي ترمنځه لذا بېرته جوړولې په کار دی پیدا کولې په کار دی قرض چې څوک په چا باندې قرض لري څومره توانې چې لري مخکې دي ته دې ورته کېږي ورته وي دغه راسره شته او خیر دی تور توتان خوستانه قربان او نور به هم راوړم درته زه ستا قرض حسنه منم ښه دې راسره کړي خدای در سرخه وکړي او که داسې ونه شي لکه بیا یو ځلې تکرارم چې زمونږ او جامې به خدای ناخواسته داسې اندازې ته ورسېږي چې د خلکو مړی به پروت وي او د کفن پیسې به څوک قرض اسانه نه ورکوي دا چې د خپرونې د پای شوې دي ډاکټر صاحب له تاسو مننه په دې هیله چې زموږ د ټولنې ټول وګړي الله جل جلاله له قرض خلاص کړي مننه ډاکټر اللهم امين مننه تاسو قدر مو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې هم په لوی او مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو جوړ خوشاله اوسئ